इन बारिशों से दोस्ती अच्छी नहीं फराज, कच्चे तेरे मकान है कुछ तो ख्याल कर. دغه د پشکال وړومبی باران او الله دې نه کړي چې دا اخري باران چې ځکه چې د پشکال ګرمي دا کال ډېره زیاته سیوا ده. چې په دې موسم کې دا قسم ماحول جوړ شي نو د انسان زړه مطمئن شي چې الحمدلله باچا راضي دی. د داسې موسم نه پس نه صرف انسان بلکې ځناور او مرغۍ هم د خوشحالۍ نه آوازونه شروع او د ماحول ښکلا او ښایست یو په دوه کړي.